بلوچ بیلتون پالو د پاکستان په سویلویدیز کې لس کسه پنجابي پوځیان تښتولي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د بلوچ بیلتون پالو وطلا والی ډلې د پاکستان په سویلویدیز کې لس تنه پنجابي پوځیان د جمعې په ورځ تښتولي دي. ځایي چارواکي اجمل خان ومنله چې پیښه د جمعې په ورځ د بلوچستان ایالت له مرکز کوټې څخه په 35 کیلومترۍ کې د شعبان په نوم په یوه مشهور میلاځای کې شوې ده. نوموړي ویلي چې تختول شوي پوځیان نامعلوم ځای ته اوړل شوي دي. نوموړی وایي بلوچ بیلتون پالو د دغې پیښې پړه منلې ده. د هغه په وینا چې پولیسو په دې تړاو لس مشکوک کسان نیولي دي. تر دې وړاندې د بلوچستان په صوبه کې دغې ډلې څو ځلې پنجابي کاریګر برمته کړي او یو شمېر یې وژلې هم دي. بل اړخ ته په یو بل خبر کې اوري چې پاکستان تحریک انصاف وایي د پاکستان ملي بودیجه د پاکستان د اقتصاد ضد څیرو لخوا جوړه شوې ده. په ملي شورا کې د اپوزیسیون مشر او د پاکستان تحریک انصاف ګوند سیکرتر جنرال عمر ایوب ویلي چې د پاکستان ملي بودیجه د پاکستان د اقتصاد ضد څیرو لخوا جوړه شوې ده. نوموړي د پاکستان د ملي شورا په غونډه کې د وینا پر مهال وویل په هغه هیواد کې چې قانون حاکم نه وي پانګوال پانګونه نه کوي. د بودیجې په اړه عمر ایوب وویل چې د پاکستان د نوي کال بودیجه یو ناقانونه سند دی چې ملي شورا ته وړاندې شوی. هغه زیاته کړې چې کله بودیجه وړاندې کیږي نو د مالی بیل په شمول ټول اسناد دلته وړاندې کیږي. د اپوزیسیون مشر پر حکومت نیوکه وکړه او بوی ویل چې په 500 کالونو کې تر ټولو کمه پانګونه وه چې په اوسنی حکومت کې شوې ده. عمر ایوب ویل چې حکومت په هر احصایه کې درغلی کوي. په هیواد کې بیروزګاری او انفلاسیون خورا زیات شوی او عاید کم شوی دي. ښاغلی ایوب شبا شریف ته په اشارې سره وویل چې د فساد په قاضیو کې ښکیل کسان به څنګه فساد ختم کړي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان حکومت ملي شورا ته د نوي کال بودیجه د تایید یا رد لپاره وړاندې کړې ده.